Bismillahirrahmanirrahim. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم صدق الله العظيم. پدے اولنی آیات چھے اللہ جل شانہ صحابہ تا خپل احسانات هغه ور ذکر کوي او یادای چې تاسو هغه وخت یاد کو چې کله تاسو په مکه مکرمه چو نو تعداد سره ډیر کم او تاسو خپل ایمان ظاهرولو په وجه باندې دور ډارې دلو چې داسې دی چې چوک مورا ختم کی بے مورا تاسو تا ٹھکانہ نہ درکڑا مدینے غلدی جائے مو درکڑا او تاسو تا صرف ٹھکانہ نہ بلکہ تاسو نصرت او تائید مو ہوک او تاسو تا مو رزق درک پاک رزق دے دے پارا چھ تاسو دے اللہ شکر آدھا کو چھ یو تاسو دے مکی مکرمی زندگی وا چھ دل وجہ دے وجہ نبا بے ہو شکے دلو. حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چ دور خوراک کو مجھے نبی داو چ کلا کلا بز پر وتلا بے ہوش بسل بے سر ابو ہریرہ نہ یور جی کبو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غربے تے بعد گربی وا بارہ کور نہ روت چ کچے چوک مات ملاو سی چ چرے بوجے شر باندې اوپری صبر لوی ہستے و اللہ جل شانہ دا سے ازمائے شو امتحانو سر مخامخ کریو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کور نہ روت آغا پا دے دیت با دے روتا چی چیرے چوک ماتا ملاو سی چی چیرے چا فرا کر باندے ہوگی چی دوی سر ہو جائے کہ دل نو سردار قورین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آغا کور نا پا دغا باندے روتا چی چیرے تا ماتا چوک ملاو سی چی ماتا پارا چا فرا کی انتظام ہوگی نو یو صحابی حقی فتورا لل بیا آگے کجرو انتظام ارتا ہوگا او بیا آگے صحابی فورا یو سر لائی چی کمدہ آگے ارتا علال کر نو اللہ جل شانو اغا و ریادئی چھ گورا یو تاسو اغا حالتو چھ دل وجہ نوجہ نبا بے ہوشاو بے چکلہ تاسو مدینے ترالو انتا ما ٹھکانا او جائے ہدرک او تاسو تا بیا دے مال غنیمت دی جہاد ذریعے سردہ سو مال مادا سو مال درک چھ اغا دیر پاک او دیر مزیدار بانو وذکرو یاد کو تاسو اغا وقت از انتم چھ وہ تاسو قلیل کمزوری لشکی مستضعفون فی الارض چھ تاسو کمزوری گڑنس لو پمزکے چھ تخافونا او تاسو ڈارے دلو ایتا خطوفکم اللاس چھ اوچھت نکی مجلرا خلق اصل چھ اوچھک لینا دگا مرد چھ کمی کنا یا دا چھرگے بتاسو اندلی چھ دانا آخلی پکپلے پلے چھ نو اوچک لینا اصل چی دیتا وائی لکا یو زوراور سرائی چرائی سی کنا اتاسو مرلا دا بیلان دا سی بدای اول آس باندے پانجے باندے پورتا چکی نو تاسو دیر ڈارے دلو چی دا سی نہیں چی دا خلق چشائی کی مرلا اوچھت کی بیمزکینا دا سی حالت چی اللہ وائی تاسو فا آواکم بیا مرلا تاسو تا ٹھکانا درکرا و ایدکم او تاسو تائید موکو تقویت مو درک بی نصری پا مدد اخپل سرا و رزقکم من الطیبات او پاک رزق مو درک تاسو تا لعلکم دے دے پارا تشکرون چی تاسو شکر آدا کو گورا اللہ جل شانو چی سور نعمتو لدی پکار دا چی انسان پا دے با دے شکر آدا کی لکتا سو مشتا اللہ جل شانو جوانی را کرے دا بی بیان اللہ را کری بچیان اللہ را کری کورونا او فراخ روزی اللہ را کئی نو پکار دا چی انسان چوکی دے اللہ شکر آدا کی یا ایوہ اللذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول و تخونوا اماناتکم و انتم تعلمون پا دے آیت چی اللہ دا وئی چی ایمان والو اللہ اللہ رسول سرا خیانت بکو نو خیانت دا خو ہی چش چنے دا پچار خو اصل چی دلتا یہ واقعہ ذکر کرے دا دے ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ والا چی دے مدینے یہود دے بنو قریظہ ہاں وہی خو نبی علیہ السلام و صحابہ و سرم محایدہ کرے وا
چې تاسو موږ په خپل باندې چې شای اتفاق او اتحاد کتاسو باندې چا حمله کوله نو موږ په بلا تړکو کبول باندې چا حمله کوله تاسو په بلا تړکو موږ کله مشرکین په مدینه باندې حمله کوله نو دا به وقفان دا يهود دی بنو قریظه وان دا دوی سره بلا وصلل نو چې کله هغه موقع ختم وسلا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او صحابه دوی په خپل کې لېچې محاصره کړو 21 دل پورې دوی محاصره وو پرېږدول نه بے دوی خواست امیدت شوری کرو بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو فرمائل چھے سعد بن معاذ آغا بتا سو مبارے چھے فیصلہ کیا دیر جلالی صحابی ہو نو دوی ارتویل چھے نمون کو باریخ دے فیصلہ ابو لبابا ہو کی ادوی مراد داو چھے چونکہ ابو لبابا بنو قریظہ چھے دم زکا ہدا او یہ دب بچیان چھے کم دیدا مر سر دین و مر دے پارا با بے نربی فیصلہ ہو کی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلا چھے ٹکتا ابو لبابا دے درسی نو انت چې دوه کلم مذاکرات وکړه سره چې نه استل یو خلکو ورته وزړل شجې وې کراچې وې چې مشک د مواسره ختم سي ا د کلین موږ ور کو سور رسول الله صلی الله علیه وسلم ور دې پر په ذهن چې څه خبره ده چې موږ سره څه فیصله کوي نو دا غراش کارا کړو ځکه چې ونه خود پښان ور سره او چې د خلکو باندې زړه پرس نو دا چې د لاس په غاړه ورته تیر ک چې تاسو څنګه ورکو زیرو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر دین هغه تاسو حلالي سړی مو حلالي او شته مو چې کوې دي هغه څه کوي هغه مينځ ګرځي نو چې کله دا کار د وک په فورا د تنبی وسلا چې دا خو تاسو الله دې الله رسول راست کوم دا فاش کدا خو دې خیانت وک نو فورا لاړه ګور صحابه دا سو غلطي کو انسان نه کیږي کنه خو یو په فورا خپل جان وڑس جدا کو میدا چار شنو اکڑا نو لالای مسجد نبوی ستون پر خپل جان ٹنگ ٹنگ اتاڑ اکا سمی اوکو چې چور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام را غلای نی ازے معاف کڑای نی ازے خلاص کڑای نی دور پر مطلب ته چی دی مٹی پورے زتا اللہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دغه خبر اطلاع اوس لګی چې کدای شری ما ترا غلای بیا ویری بیا چې ما دې پر الله پاک نا ما دې پر استغفار وغواړا نو ما باغی تا الله پاک ته سوال کړو د سره الله نرمی معاملہ کړو خو چلو چې دوی جان الله تعالی ک اوس ته الله د مبارک چې فیصله وکړي نو صد دین پورې دای په دې مټي پورې بتړلاو خپل بچانو بل مانج یا چې کله بده او داس بل شي تا کازو به بیا خلاص کو بیا به یو تاړ و مې ورځ باندې به الله جل شانه دا آیاتونه نازل کړل او دې ته بچ کومه دا الله قبول کړ بیا صحابه او زیرا ورک اخلاص او او تر چې نما قسم کړه د نبی علیہ السلام براجي هغه ما خلاص ای بیا سبا ور دل مانج په وخت باندې نبی علیہ السلام را لای زیرا ورک ای غ بیا خلاص کړ دا خبره ذکر کړي یا ایها الذين امنوا اے ایمان والو لا تقولوا الله تسمكوا خيانت الله سر والرسول او رسول سرا وتخونوا اماناتكم او تاسو خيانت مکو پاخلو امانتو چه وانتم تعلمون حال دا چې تاسو علم لرون کیو ګور وتخونوا اماناتكم پاخلو جیا کارو چه هه تاسو چکو خيانت مکو اوس دا هر سړی چې تا چیر تا خپل ذمہ داری دا کایو سړی ماستر دا کا ډاکټر دا کا امام دا کا چوک تا کا چوک دا خپل ذمہ داری دی هر سړی چې امانتداری سره پورا کوي وعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه په دې آیات چې الله وسوي چې د مال او اولاد دا فتنه ده ازمایش ده اصل چې فتنه قران چې په درې مانو باندې مفسرین فرمایي چې ذکر شوی ده فتنه په معنی د عذاب فتنه په معنی د ازمایش او فتنه داس یو کار چې هغه سړي د پرد د عذاب سبب ګرځي نو الله وایي چې د مال او اولاد دا تاسو لپاره فتنه ده ولی چې مال محبت لوجنا کله کله انسان چې کومه دا آغا دے حرام او دے حلال تمیز نه کوي د مال دے محبت لوجنا کله کله انسان دې ته نګوري چې د مال ز ګټه پچې شو کا د کوم هغه کوم او دا لا کوم کار چې د والی عاشر یې ور باندې ټک نه وي او دغه سه اولاد لوجنا اولاد دے پارا جایداد جوړولو دے پارا کله کله سړی دوکا فراډونا او مطلب دا چې حرام مال خو دغه مال او اولاد اللہ بے شاعت وئی و ان اللہ اندو اجر لازم چا اللہ فتح اجر ہدا چکتا اولاد کو کھلی انداز من تربیتو کو نیک تک بے دقا اولاد تھا دے پارا سب کا جاریہ دا یا مال اللہ در کرا دا دے مال ذریعہ سرطو زکاتو نا ور کیا دے مال ذریعہ سرطو عمر حجو نا کیا مال ذریعہ سرطی جماعت جوڑ دو مدرسہ دے جوڑا کرا نو دا مال او اولاد بے اللہ فتح اجر فدیر دا وعلمو کوئسا انما اموالکم بے شک دا مولنی تاسو و اولادکم اولادنا دی تاسو فتنتن دا تاسو دی پر ازمائش تا و ان اللہ او بے شک اللہ فتح و ان اللہ بے شک اللہ چی دا عندہ دفتہ اجر نازیم لوئے اجر دا نو کہ صحیح انداز بندی سڑائے اولاد او مال اگر استعمالی بے اللہ پتہ اجر دا او کہ غلط طریقے پر دی بے دا انسان دے پر عذاب سبب دا او دے ازمائی سبب دا بے او